السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. عزتمندو، نن زه تاسو ته داسې یو بهترین وظیفه ښایم چې د هر قسمه فتنې نه او شر نه او د مصیبت نه او د تکلیف نه به تاسو ځان څنګه بچ کوئ چې هغه دې ختم شي، هغه دې دفع شي او تاسو ته دې هیڅ قسمه تکلیف ونه رسي او هیڅ قسمه درد ونه رسي او د هر قسمه دشمن نه په پناه کې، په امن کې او په خوشحالۍ کې چې هر قسمه غم تاسو نه لرې وي او تاسو په سکون کې یئ او زړه م خوشحاله وي. نو هغه وظیفه زه تاسو ته نن ښایم. نو د هغې نه اول چې کوم دی زمونږ دا ټیک ټاک اکاونټ دی دا فالو کړئ او که د یوټیوب چینل وي نو دا سبسکرایب کړئ لازمي، ځکه چې نوې نوې وظایف تاسو ته مونږ ښایو او تاسو ته هره وظیفه زمونږ هره یو ښه خبره تاسو ته در رسي. مونږ دې کې اسلامي معلومات په دې پیجونو، په دې ټیک ټاک اکاونټ دغه رنګې په یوټیوب چینل کې شیر کو، اپلوډ کو. نور دې نه علاوه مونږ څه علاوه نور خراب شیزونه نه اپلوډ کو. اسلامي معلوماتو باره کې تاسو له مونږ یو اهم پیغام درکو. نو ډېر خلک دي، خلک ډرامې ګوري وغیره هر څه ګوري، تکلیفونه ډېر دي، مشقتونه ډېر دي، غمونه ډېر دي، پریشانیانې ډېرې دي. نو دې دپاره مونږ تاسو ته وایو چې دا زمونږ چینل سبسکرایب کړئ چې اسلامي معلومات وګورئ. ګوره دې موبایل نه فایده واخلئ. دا ښه شیز هم دی، خراب شیز هم دی. په هر شیز کې خامیان هم شته دي، خوبیان هم شته دي. که ښه شیز د ښه دپاره استعمالوي بیا ښه دی او که بد یې دپاره استعمالوي خاص هم بده ده. به هر حال نو زه تاسو ته دغه وظیفه ښیم، دا تاسو پابندۍ سره کوئ. که څه قسمه مشکلات دي، دغه رنګ یو انسان غواړي چې ما کور نه دې غلو نه شي، دغه رنګې زما مال دې محفوظ شي، زما جان دې محفوظ شي، زما زندګۍ کې دې خوشحالي راشي او هر قسمه تکلیف او مشقت دې ما نه لرې شي. د هغې دپاره زه تاسو ته دا وظیفه ښیم، دا تاسو پابندۍ سره کوئ. د دې په ذریعې سره به انشاءالله چې ستاسو ژوند کې ډېره تبدیلي راشي، ډېر سکون به درته میلو شي او هر قسمه فتنې او شر نه به تاسو محفوظ وي. نو هغه وظیفه دا ده: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. دا وظیفه به سحر او ماښام 21 بار وایي، په ځان باندې کف کوئ به او دغه رنګې یو مریض وي، پریشاني وي، په سر درد ډېر راځي، هر قسمه نظربندي یا سحر یا نور څه مشکلات دي دا پې وایه. انشاءالله د دې په مدد سره به هر قسمه تکلیف ختمیږي، هر قسمه مشکل به ختمیږي او الله به درته فایده رسي، الله به درته شفا درکوي. تاسو به په امن کې شئ او زړه ته به سکون میلو شي. نو دا وظیفه تاسو عمل کې جاري کړئ، کور کې زنانو له هم ورکوئ چې هغې د دې کثرت کوي او په کثرت سره د دې ورد کوي. نو انشاءالله چې هر قسمه تکلیف، مشقت، غمونه، پریشانیانې، ټینشنونه هر څه به ختم شي. او دې نه علاوه یو بل شي زه هم در کوم، هغه هم تاسو په زندګۍ کې راولئ. ام ابرمو امرا فانا مبرمون. دا آیات نه دی ام ابرمو امرا فانا مبرمون. دا آیات تاسو ډیر وایي. که څه درته تکلیف یا مثلا یو سړی ووایي چې پوی نه شو، نو بیا زمونږ دا نمبر به موجود وي په سکرین باندې، تاسو مونږ سره رابطه هم کولی شئ، معلومات هم کولی شئ. کومه وظیفه باندې تاسو، کومه وظیفه کې تاسو په یو خبره باندې پوهه نه شئ او ستاسو پې دماغ خلاص نه شي، نو خامخا مونږ سره رابطه کوئ او دې نه فایدې واخلئ. دا د قرآن او احادیث وظایف دي او مونږ د قرآن آیاتونه تاسو ته ښایو چې ستاسو دا غمونه ختم شي، ټینشنونه ختم شي، پریشانیانې ختم شي، زندګۍ کې هم سکون راشي. ځکه الله رب العزت دا قرآن نازل کړی د سکون دپاره دی. نو دې دپاره تاسو له پکار دی چې دا تاسو عمل کې راولئ. نو ام ابرمو امرا فانا مبرمون چې کوم ټایم تاسو اوزګار د دې ورد کوئ، دا زیات وایي، انشاءالله یو قسمه تکلیف مشقت په هم نه محسوسیږي. دا یو دویمه وظیفه تاسو له ما درکړه، خو که دا ورسره کوئ فبها ډېره بهتره ده او انشاءالله زندګۍ کې هم سکون راشي، خوشحاله به وئ. الله هم عزتمند کا. جزاکم الله خیرا.